پنځه داسې بدبخت دي چې د هغې مغفرت په دغه شپه باندې نه کیږي. الله اکبر. چې د بني کلب د قبیلې چې څومره چیلې دي د هغې د ویښتو په مطابق باندې د هغې د ویښتو په برابر باندې د مخلوقاتو د بندگانو ګناهونه چې د معاف کیږي او بخل کیږي نجات ورته ملاويږي. خو 15 کسان داسې دي چې د هغې په دغه شپه باندې یعنی د شعبان چې دا کوم 15 شپه ده په دغه مبارکه شپه باندې د دې مغفرت چې د نه نصیب کیږي ته مغفرت او نجات چې د نه حاصلېږي. 15 کسان کم دي. ووري اولنې مشرک دی. مشرک ته په دغه شپه باندې هم مغفرت نه نصیب کیږي نجات ورته نه ملاويږي. او دویم دی په زړه کې بغض او حسد ساتل. الله دې موږ تاسو وساتي. د کم انسان چې په بل مسلمان د پاره په زړه کې حسد او بغض وي په دغه شپه باندې د مغفرت نه کیږي. او ورپسې دریم نمبر متکبره سړی په دغه شپه باندې چې د مغفرت نه نصیب کیږي دته. او ورپسې سلورم نمبر د والدینو نافرمان. یو سړی داسې دی چې د عادي دی د مور پلار نافرمانی کوي د هغې ګستاخی کوي د هغې بې ادبي کوي مور پلار ته خفه دي په تکلیف دي په دغه شپه باندې د مغفرت نه نصیب کیږي. او ورپسې 15 نمبر شرابي عادي شرابي چې د په شراب باندې خپل ژوندۍ تیري او د شراب عادي ده په دغه شپه باندې به د مغفرت نه نصیب کیږي. ګوري دا یو داسې شپه ده چې الله جل شانه په بشمیر خپل بندگان بخي نو په دغه شپه باندې دغه 15 بدبخت کسان چې دي د دې مغفرت بنه نصیب کیږي. کچا کې دغه عادت دي ګوره تقریبا سبب الورز به د شعبان دغه شپه راځي 15 نو په دې د دینه مخکې موږ تاسو په کار دي چې د دینه توبه تایب شو او استغفار د اوس نه شروع کو په سچ باندې د الله نه معافي وغواړو او دغه 15 قسمه خبرې د خپل ځان نه وباسو نو الله جل شانه په دغه شپه باندې زموږ استاد هم مغفرت نصیب کړي. الله دې دغه شپه او دغه شپه عبادت زموږ استاد نصیب کړي او په دغه شپه دې الله رب العزت موږ په هغه بندگانو کې شمار کړي چې په دغه شپه باندې به الله جل شانه د هغه بندگانو مغفرت کړي او الله جل شانه دې دغه 15 قسمه کسانو نه چې په دغه شپه باندې به مغفرت نه کیږي الله دې دینه موږ محفوظ وساتي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. خپل انلاین قرآن او دینی علوم زکول غواړئ او یا خپل بچیانو کشرانو ته په خپل کور کې په خپل نگرانی کې انلاین د قرآن حفظ ناظرات تجوید قاعده مسنون دعاګانې د اودس د غسل مسائل څومره چې دینی مسائل دي دا ور زده کول غواړئ نو همنن زمونږ په دې بیت العتیق انلاین قرآن اکیډمي کې اډمیشن وکړئ داخله وکړئ. تاسو که د دنیا په هر ګوټ کې په هر ځای کې همنن زمونږ په دې اکیډمي کې داخله وکړئ ان شاء الله العظیم په احسن طریقه سره په بهتره طریقې سره تاسو کشرانو ته تاسو ته دینی زده کړې درکول کیږي.